په ما که وکړې امتحان لیونی له تا نه ځان به کړم قربان لیونی وراټولوم یې څه په مینه مینه دا خپل ریښې ریښې ګریوان لیونی سلامونه نیکې هیلې و ډېر احترامات قدرمنو کتونکیو سمر افریدی یم مشاعره را جوړه شوې ده د وطن شینواریو په ځي کې ناست یو په سخي پول کې چې کوم ملګري موږ سره ناست دي نو د هغو نامې سره زه یو ځلې تکرارومه مشاعره د انګازي ټي وي و صدارت یې کوي ډېر محترم د خیبر د سیمې نومیالی شاعر فیروز اوتر افریدی د سره په څنګ کې وحیدګل واحد صاحب ناست دی لمر شنواری عمر جان حصار صاحب و دغسې رحیم فنا و وطن افغان و عنایت رضا نو د ټولو نه مخکې مایک ورکومه رحیم فنا صاحب له چې دی موږ سره خپل کلام شریک یو څوک و چې یو چاته انتظار به یې کولو یو څوک و چې یو چاته انتظار به یې کولو په لاره کې به ناست و دغه کار به یې کولو ډېر ښکلی او صدر صاحب چې نن هغه بې ضمیرې جنازې له هم رانغلو نن هغه بې ضمیرې جنازې له هم رانغلو په چا باندې چې ډېر ډېر اعتبار به یې کولو او وحیدګل صاحب د زه ځکه د ده سره په لاره باندې نه تلم د زه ځکه د ده سره په لاره باندې نه تلم د شانه به په ما باندې گزار به یې کولو او شعر دی چې دا کس په ژوند مین و ځکه وخوړو بارودو سمر صاحب دا کس په ژوند مین و ځکه وخوړو بارودو په ښار کې د ګلونو کاروبار به یې کولو دا کس په ژوند مین و ځکه وخوړو بارودو په ښار کې د ګلونو کاروبار به یې کولو او دا ځکه سې به دا بچی په ژوند کې کامیاب نشو دا ځکه سې به دا بچی په ژوند کې کامیاب نشو د مور د حق خبرې نه انکار به یې کولو ډېر ښه شعر بیا وایه مننه دا ځکه سې به دا بچی په ژوند کې کامیاب نشو دا ځکه سې به دا بچی په ژوند کې کامیاب نشو د مور د حق خبرې نه انکار به یې کولو او یو چاته یې ویل پرون چې هغه رحیم څه شو یو چاته یې ویل پرون چې هغه رحیم څه شو په لاره چې اکثر د ګوتو شمار به یې کولو ډېره مننه رحیم صاحب ډېر ښکلی کلام د رحیم فنا صاحب نه پس بلنه ورکومه ډېر قدردان لمر شنواري ته چې دی موږ ته خپل کلام ډالي صاحب اجازت د 2014 کال یو غزل دی ارشاد جوړوم تا نه به زه یار سړیه جوړوم تا نه به زه یار سړیه لږ وکړه نور هم انتظار سړیه او ځان سره ډېرو خلکو زړونه یوسې ځان سره ډېرو خلکو زړونه یوسې عجب مزل کوي په لار سړیه او شپه پسې ورځ وي نه امیده نه شي شپه پسې ورځ وي نه امیده نه شي په موږ به هم راشي بهار سړیه شپه پسې ورځ وي نه امیده نه شي په موږ به هم راشي بهار سړیه ته خو شاعر یې ته د قوم سترګې دا شعر د اوتر صاحب ته ډالۍ ته خو شاعر یې ته د قوم سترګې خدای خو دې مړ مکه د کار سړیه نو زه لاړ شه چېرته مزدوري شروع کړه سړی ډېر ښه ښکاري په کار سړیه وصل کې هغه وي بلا ناپوهه چې ځان ته وایي څوک هوښیار سړیه اوښې مودې چې یو چا پرېښی یمه اوښې مودې چې یم بیمار سړیه چې د دې خوبه څه تعبیر وي وایه خوب کې ختلی وم په دار سړیه او شعر دی چې منم غزل کې کوشوخي کومه منم غزل کې کوشوخي کومه خو خیال ساتمه د معیار سړیه او شعر دی چې پښتانه غرقه خپل جیبونه ډکه غرقه خپل جیبونه ډکه ای د پښتون د کام واکدار سړیه او د فریب ډکه زمانه د لمره چې په چا ونه کړي اعتبار سړیه د فریب ډکه زمانه د لمره چې په چا ونه کړي اعتبار سړیه ډېر ښکلی د لمر صاحب نه پس بلنه ورکومه عمر جان حصار صاحب له چې هغه موږ ته خپل خوندور کلام غزل دی صدر صاحب په اجازه چې سودا غزل دی چې لنډ بحر دی دیدار مې ورک دی قرار مې ورک دی دیدار مې ورک دی قرار مې ورک دی مسافر تللی سنگار مې ورک دی مننه مسافر تللی سنگار مې ورک دی په ورکو لارو
دلدار مې ورک دی واه ډېر ښه په ورکو لارو دلدار مې ورک دی په خپله خاوره اختیار مې ورک دی ډېر ښکلی ډېر ښکلی په خپله خاوره اختیار مې ورک دی پښتون ارزان یم بازار مې ورک دی واه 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 مننه پښتون ارزان یم بازار مې ورک دی ستم دې وکړه آزار مې ورک دی ډېر ښه مننه ستم دې وکړه آزار مې ورک دی زړه مې زخمی دی چغار مې ورک دی واه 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 ډېر ښه خزان کې تنګ یم بهار مې ورک دی خزان کې تنګ یم بهار مې ورک دی تعصب کې ګیر یم معیار مې ورک دی واه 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 بیا وایه شعر تعصب کې ګیر یم معیار مې ورک دی له ځان یاریږم اعتبار مې ورک دی واه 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 ډېر ښه له ځان یاریږم اعتبار مې ورک دی یو لیونی و حصار مې ورک دی ډېره مننه ډېره مننه د عمرجان حصار د خوندور کلام نه پس بلنه ورکومه د باړې د سیمې ځوان زلمی شاعر عنایت رضا له چې هغه موږ ته خپل کلام ډالي ډېره مننه د صدر صاحب په اجازه مخکې یو کتاب ته ووایم چې لیونې بهر د کوره ګرځېده لیونې بهر د کوره ګرځېده زما غم کې به سرتوره ګرځېده واه لیونې بهر د کوره ګرځېده زما غم کې به سرتوره ګرځېده یو ورور و چې د خور ارمني تلې یوه خور وه چې بېروره ګرځېده او غزل به ووایم چې زه یې د ډېرې مجبورې وهمه دا چې سلګې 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 وهمه ډېر ښه زه یې د ډېرې مجبورې وهمه دا چې سلګې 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 وهمه ځکه په ما باندې الزام لګوي ځکه په ما باندې الزام لګوي د ازادۍ سترې نارې وهمه ځکه په ما باندې الزام لګوي د ازادۍ سترې نارې وهمه سمر سیده مې تا دا ډالۍ چې دا مې ارمان دی چې به یو شو کله دا مې ارمان دی چې به یو شو کله نارې په جار د رورولې وهمه دا مې ارمان دی چې به یو شو کله نارې په جار د رورولې وهمه ته چې زما رضا دیدن له راځې ته چې زما رضا دیدن له راځې زه به د ژوند اخر سلګۍ وهمه واه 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 ته چې زما رضا دیدن له راځې زه به د ژوند آخر سلګۍ وهمه عنایت رضا د خوندور کلام نه پس بلنه ورکومه ډېر قدرمن قدردان وطن افغان شینواري له چې هغه موږ ته خپل کلام مخکې یو دوه شعرونه صدر صاحب اجازت ماني چې مونږه په بیټینګ کې مات که او مونږ په بال کې مات که مونږ په بیټینګ کې مات که او مونږ په بال کې مات که او بنګال مونږه بنګال کې مات که زبردست ډېر ښکلی او چې بل چا په لسو کلو کې مات نه شو کړلی او مونږ افغانانو په یو کال کې مات که شعر دی د غزل شعر دی چې تا ووینم سړیه دم راکې راشي چې تا چې ووینم سړیه دم راکې راشي او زړه مه ښه شي ګلاليه دم راکې راشي او تا چې نه وینم لاليه لیونی یم او په لیدو ده لیونیه دم راکې راشي په جدایۍ کې دا بېدمه ګرځمه زه او ستا په راتلو باندې لاليه دم راکې راشي زه اوس د خپل اشنا په وسن نه ویرېږم ستا په لیدو سپېلنیه دم راکې راشي سپرلیه زموږ وطن له د خدای راوله او په راتلو به د سپرلیه دم راکې راشي او چې د ووینم ګلالیه دم راکې راشي او زړه مه ښه شي سړیه دم راکې راشي دا دی زه وطن ورځم خپل لالیه لالیله او په لیدو به یې زړګیه دم راکې راشي او دا دی زه وطن ورځم خپل لالیله او په لیدو به یې زړګیه دم راکې راشي او چې د ووینم سړیه دم راکې راشي او زړه مه ښه شي ګلالیه دم راکې راشي قدرمنو کتونکو د وطن شینواري خوندورو شعرونو نه پس بلنه ورکومه د جمرود د سیمې مشر شاعر وحیدګل واحد صاحب ته چې هغه موږ ته خپل شعرونه ډالي او تر صاحب د کلام نه مخکې یو څو شعرونه دي وایي چې ما ستایلی دی اول په شاعرۍ کې
ما ستایلی دی اول په شاعرۍ کې دا ستا حسن مکمل په شاعرۍ کې ما ستایلی دی اول په شاعرۍ کې دا ستا حسن مکمل په شاعرۍ کې او زنځیرونه مې د ټول بدن نه تو شي زنځیرونه مې د ټول بدن نه تو شي زه چې یاد کړم اوربل په شاعرۍ کې زنځیرونه مې د ټول بدن نه تو شي زه چې یاد کړم اوربل په شاعرۍ کې خو د پښتو ژبې اصناف خو هسې ډېر دي د پښتو ژبې اصناف خو هسې ډېر دي زما ډېر خوښ دی غزل په شاعرۍ کې د پښتو ژبې اصناف خو هسې ډېر دي زما ډېر خوښ دی غزل په شاعرۍ کې او د غزل مطلب ده چې دا ښکلي خو اکثر کوي په مال انډیوالي دا ښکلي خو اکثر کوي په مال زما سره به څه وکړي په سوال انډیوالي او زه داسې انډیوال د خدایه غواړم په ژوند زه داسې انډیوال د خدایه غواړم په ژوند وربل چې څنګه کړې ده د خال انډیوالي او ګوره چې خفګان مو سره را نشي په عمر ګوره چې خفګان مو سره را نشي په عمر دواړه به کوو سره په خیال انډیوالي او په دې سوري مې ماته شي دا ستا د دیدن مینه په دې سوري مې ماته شي دا ستا د دیدن مینه دا زه کله پرېږدم ستا د دیوال انډیوالي په دې سوري مې ماته شي دا ستا د دیدن مینه دا زه کله پرېږدم ستا د دیوال انډیوالي او منګي پې جوړومه ستا دپاره رنګ په رنګ منګي پې جوړومه ستا دپاره رنګ په رنګ زه هر وخت یې ساتمه د کولال انډیوالي او د مکتي شعر ده چې واحده بیا به پاتې وي په نیمه لار کې ته واحده بیا به پاتې وي په نیمه لار کې ته د دې ښکلو خو نه اوړي تر کال انډیوالي واحده بیا به پاتې وي په نیمه لار کې ته د دې ښکلو خو نه اوړي تر کال انډیوالي مهرباني یو جهان مننه مهرباني د واحدګل واحد صاحب د خوندورو شعرونو نه پس د دې مشاعرې صدر فیروز اوتر صاحب له بلنه ورکوو چې هغه هم زموږ سره خپل شعرونه شریک کړي چې لکه ښه شازلمی داسې دی لکه ښه شازلمی داسې دی زما زړه لیوانی او څلویي څلوړي پکې نشته څلویي څلوړي پکې نشته او خیال مې خم ټیټاکی داسې او باریکی و رنگینی پکې ګوره رنگینی پکې ګوره د غزل سادهګۍ داسې او وینې نه زما زړه په سینه کې وینې نه زما زړه په سینه کې لکه بل تندورګۍ او هر یو غم یې په ما پیرزو کېږي هر یو غم یې په ما پیرزو کېږي او ورک د شي رقیب دی داسې پیرزو کېږي ورک د شي رقیب دی داسې دی او ظالمان یا ظالم چاته وایي ظالمان یا ظالم چاته وایي نن سبا هر سړی داسې دی او مکتب چې د غزل د مصرو ته یې ګوره د غزل د مصرو ته یې ګوره بس اوتر او پریدی د سبا باد گذر په چمن بیا کا د سبا باد گذر په چمن بیا کا په چمن کې رنگارنګ ګلونه وکا او زه خوشحال کمزوری نیم چې بډار کړم په ښکاره نارې وهم چې خوله یې راکړه قدرمنو کتونکو د مشاعرې د صدر کلام د فیروز اوتر صاحب تاسو واورېدو امید لرم چې د مشاعرې نه به هم خوندونه اخیستي وي مالا او ګرانو محترمو واحدګل واحد صاحب لا لمر شنواري لا عمرجان حصار لا رحیم فنا لا وطن افغان لا او عنایت رضا لا په دې دعا سره راکړئ رخصت
چرته چې هم اوسئ آباد خوشحاله او بریالي اوسئ د لوی خدای په امان